السلام عليكم. خبر نيوسرا زيم اياس خان رانديكو اول اهم خبرنا. وزیر اعظم شہباز شریف د بلوچستان سرحدی خار پشین دوره کړی. هلته کې ایرانی صدر او وزیر اعظم شہباز شریف په شریکه د پشین ردیق په مقام د بارډر مارکیټ افتتاح کړی ده. سرحدي سیمه کې د دوه نورو منډیانو کولاولو باندې هم کار روان دی. دواړه مشرانو پشین او من سرحدي کراسنګ باندې 100 میګاواټه بجلی ټرانسمیشن لاین هم افتتاح کړی. دواړه مشرانو د وفود په سطح ملاقات هم کړی. په دې موقع وفاقي وزیران بلاول بټو، خورم دستگیر او وزیر اعلی بلوچستان په شمول نور وفاقي وزیران هم موجود وو. وزیر اعظم شہباز شریف افتتاحی تقریب ته خطاب کړی. وایي چې د ایرانی صدر سره مې ډېرې مفید گفتگی وشو. د باهمي دلچسپۍ په ټولو امورو مې ورسره تبادله خیال وشو. د پاکستان او ایران ترمنځ آزادانه تجارت ته وده ورکولو باندې هم خبرې وشو. وزیر اعظم ویلي چې ایرانی مشر سره مې سرمایهکاری، IT، زراعت او نورو یو شمېر شعبو کې تعاون باندې گفتگو شو. وزیر اعظم شہباز شریف تر مخه بارډر مارکیټ سره به دواړو علاقو کې ترقي راشي، د روزګار موقع به سیوا شي. وزیر اعظم ایرانی صدر ته دورې پاکستان دعوت هم ورکړو، کوم چې هغه قبول کړو. زمان پارک کې د مبینه ترخګرو د پناه اخیستو معامله د وزیر اطلاعات پنجاب ډیډلاین ختم. پنجاب پولیس زمان پارک کې ممکنه آپریشن تیاراني شروع کړي. عمران خان کور یې په خپله ولکه کې اخیستی. د تګ راتګ لارې په مکمله توګه تړلې شوې دي. بلخوا تحریک انصاف په خپله پنجاب پولیس ته د آپریشن دعوت ورکړی. میډیا ته هم د آپریشن کوریج لپاره بلنه ورکړې. اسلام آباد های کورٹ کی د پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی نظر بندی او گرفتاری خلاف درخواست باندې سماعت شوی. عدالت د شاہ محمود قریشی 3 MPO آرڈر کالعدم ګرځولی او د هغه د رہائی حکم کړی. که د قریشی خلاف بله څه مقدمه نه وي نو فوري دې خوشي کړی شي. عدالت ویلی دي چې د شیرین مزار دوباره گرفتاری باندې به هم مناسب حکمنامه جاری کړو. بلخوا اسلام آباد های کورٹ د شهریار افریدی کور ودانه درخواست ضمانت منظور کړی او د هغې د فوري خوشي کولو حکم یې کړی. د توانۍ منصوبه بندي وزیر احسن اقبال ویلي دي چې پی ټی آی سره مذاکرات کول اوس ممکن نه دي. پی ټی آی د کرنل شیرخان شهید مجسمه، جنا هاوس او عالم جهاز بې حرمتي کړې. عمران خان د مذاکراتو په اړه کې د خپلو جرمونو انارو غواړي. د پی ټی آی رهنما عامر کیانی نه صرف د پارټۍ بلکې سیاست پرېښودو اعلان کړی. وایي چې په 9 مئی چې څه شوي هغه افسوسناک دي. ما کله هم د پوځ خلاف بیان نه ورکړی، نه دی ورکړی او نه به یې ورکړم. ولې د حالاتو په تناظر کې مې د پارټۍ او سیاست پرېښودو فیصله کړې ده. بلخوا د پی ټی آی رهنما علي زیدي وایي چې د پارټۍ نه پرېږدم. البته عمران خان پارټۍ پرېښوده نو بیا به زه هم د پارټۍ پرېښودو ته تیار یم. علي زیدي د 9 مئی د واقعاتو هم په سختۍ سره مذمت کړی. سواد څنګهټه سیمه کې د سکول په بیان د ډزو معامله حکومت د فایرنګ واقعي تحقیقاتو لپاره دوه رکنی انکوایري کمیټي قائم کړې. په کمیټې کې ایډیشنل سیکرټري داخله او ډی ای جی انویسټیګیشن شامل دي. کمیټې د سکول بیان فایرنګ تحقیقات کوي او په 4 ورځو کې به خپل رپورټ جمع کوي. برخه مختلفو ځایونو د پولیسو د فایرنګ واقعاتو وروستو حکومت فیصله کړې چې پولیسي مقاماتو تعینات پولیس اهلکارو به هر 6 میاشتې پس سیکورټي پروفایلنګ او نفسیاتي معاینه کیږي. کورٹ د گوادر حق دو تحریک رہنما مولانا ہدایت الرحمان په ضمانت خوشی کولو حکم ورکړی. عدالت د 3 لک روپو ضمانتي مچل کو په عوض ضمانت منظور کړی. مولانا ہدایت الرحمان د پولیس اهلکار قتل کیس کې گوادر نه نیول شوی. د اومی خان او مردم شماری فیلډ اپریشن بندولو فیصله شوې. دا فیصله د وزیر اعظم شہباز شریف په مشرۍ کې د ادارې شماریات اعلی انتظامی اجلاس کې شوې. برخوا ترجمان ادارې شماریات مطابق د ډیټا مکمل کوریج یقیني جوړولو لپاره د تصدیق عمل به 15 ورځو پورې جاری وي. او سرخار اسلام آباد، پینډې، مری او خوشا سیمو کې بېګا د شپې تیز هواګانو پړک پړک سره باران ورېدلی دی. دې دوران چرته تیز او چرته نری باران شوی چې اوسره موسم خوشګوار شوی دی. د خیبر پختونخوا او بلوچستان په مختلفو برخو کې تېره شپه بارانونه ورېدلي. موسمیات محکمې نن هم په ملک په مختلفو بالایي او وسطي علاقو کې د بارانونو امکان څرګند کړی.
پیښور کې د تریم پیو لاندې د گرفتار تحریک انصاف کارکنانو د درخواستونو سماعت شوی. یو سل اته درخواستونه کوم چې د تریم پیو لاندې په هایکورټ کې دایر کړي شوي وو، دغه ریټ پیټیشن سماعت کېدو او عدالت د تریم پیو لاندې ټول گرفتار کسانو د خوشې کولو حکم کړی. بریکنګ نیوز دا دی چې تریم پیو لاندې په خیبر پختونخوا کې چې څومره د پی ټی آی کارکنان گرفتار وو، اریسټډ وو، هغه یې خوشې کولو حکم ورکړی دی. عدالت پیښور هایکورټ دوه کسیزه بینچ یو سل اته درخواستونه یعنی ریټ پیټیشن جمع کړي شو. حضرت خان صاحب موږ سره پلان دی. حضرت خان صاحب، پیښور هایکورټ د پی ټی آی چې څومره کارکنان د تری ایم پی او لاندې گرفتار وو، د هغې د خوشې کولو حکم یې ورکړی. تفصیل راکوي چې څه بحث او مباحثه وشوه په عدالت کې دننه. بالکل، پیښور هایکورټ کې چې کوم ریټ پیټیشن جمع شوي هغه ټول چې کوم دی هغه الاوټ شوي دي. تین ایم پی او د لاندې چې کوم کسان نیولی شوي دي هغې د خوشې کولو حکم ورکړی شوی. زیاتره پکې د کوهاټ، پیښور او سوابۍ او دغه شان د بعضې نورو ضلعو نه هم چې کوم کسان نیولی شوي د هغې لخوا نه یو سل اته ریټ پیټیشن جمع شوي. په هغې کې تقریبا چې یو نیم سل څخه زیات کسان د هغې گرفتاري چیلنج کړی شوی ده. هغه نن چې کوم پیښور هایکورټ جسټس اشتیاق ابراهیم او جسټس صاحبزاده اسدالله مای مشتمل دوه کسیزه بینچ د دغه د ریټ پیټیشن سماعت کړی او فیصله محفوظ کړی او اوس یې هغه فیصله اورولې ده. په خپل آرډر کې، په خپله فیصله کې د پیښور هایکورټ دا حکم کړی چې کوم کسان نیولي دي هغه دې یو لک مچل کې ډپټي کمشنر ته جمع کړي او پر امن د اوسېدو ضمانت دي ورکړي. په دې شرط باندې دغه ټول ریټ پیټیشن چې کوم دي هغه الاوټ شوي دي. په کله چې سماعت کې دونو ایډوکیټ جنرل عامر جاوید دا نقطه اوچته کړه چې آرټیکل 245 نافذ دی. په دې کې وفاقي حکومت ملک وزارت داخله هم انوالو دی. د دې نه علاوه اټارنی جنرل ته یې نوټس وشي، وزارت داخله ته یې وشي او دغه شان ته چې نور کوم متعلق حکام دي هغې ته نوټس جاري شي او دغه ریټ پیټیشن دی نه الاو کېږي. چې کله د دې سماعت مکمل شي، د هغې موقف واورېدلی شي، هغې نه پس دې دغه فیصله واورولی شي. خو دې دوران کې چې کوم درخواست ګزارانو وکیلانو هغې دا موقع خپل کړو چې کوم پیټیشنر دي، کوم کسان نیولی شوي دي، نو هغه سره ماشومان هم نیولی شوي دي، په کورونو باندې چاپې غورځولی شوي دي، په تور پور جلاو ګیراو کې ملوث نه دي، چا د چاردیواري تقدس په عمل کړی شوی دی. لهذا دا کسان چې کوم دي دا بې ګناه دي، د هغې ټول خوشې کړی شي او چې کوم کسان ګناهګارو هغې خلاف باقاعده اف آی آر اداره شوي هغې گرفتاري هم شوې ده. خو دا تین ایم پی او کې چې کوم گرفتار دي دا غیر قانوني دي، اللیګل ده. دغه شان ته هغې د اسلام آباد هایکورټ او د لاهور هایکورټ حوالی هم ورکړي چې هغې دو تین ایم پی او کې چې کوم کسان گرفتار شوي هغه ټول خوشې کړي دي. د سماعت نه پس فیصله محفوظ کړی شوی، هغه فیصله اوس واورولی شو او چې کوم کسان نیولی شوي کمپټیشنر وو هغه ټول د خوشې کولو حکم یې ورکړی دی. جی، ډېره مننه حضرت خان صاحب تفصیل راکولو. وزیر اعظم شهباز شریف او ایران صدر ابراهیم رئیسی گوادر کې ایران نه تر گوادر لومبی سل میگاواټ بجلی ترانسمیشن لائن په مشترکه توګه منصوبې افتتاح کړې. برخوا پشین بارډر باندې تجارتي مارکیټ افتتاح هم کړی. ایران صدر او وزیر اعظم شهباز شریف ترمنځ دواړو ملکونو وفود خصوصي غونډه هم په گوادر کې شوې. دواړه ښځې باهمي روابط تجارت په حواله مهمه سلا مشورې شوې.